کله زموږ سره 1 کوانټیټي او 3 دریم نمبر کوانټیټي دا ډایرکټلی پروپورشنلی او کوانټیټي 2 او کوانټیټي 3 چې کوم دی دا زموږ سره هم ډایرکټلی پروپورشنلی نو موږ به دا رول بیا څه کوو یوز کوو. سیکنډ نمبر وا او کومه چې تھرډ نمبر کوانټیټي ده دا ډایرکټلی پروپورشنل بټ لیکن چې کوم 1 نمبر وا او تھرډ نمبر دا نو دا په خپل منځ کې انورسلی پروپورشنل دي نو بیا موږ دا رول یوز کوو چې کوم موږ سره دی C by X equal to D by A cross E by B. السلام علیکم. څنګه چې تاسو ته پته را چې زمونږ پریویس چې کوم لیکچر او هغه په پروپورشن باندې وو بیا پاره کې مونږه ټو ټایپس ډیسکس کړیو په تفصیل باندې پاره باندې مونږ خبره کړې و چې پاره کې یو ډایرکټ پروپورشن او یو انورسلی پروپورشن نن چې کوم زمونږ د لیکچر ټاپک دی هغه کمپاوند پروپورشن دی چې ډیر زیات چې کوم دی کمپلیکیټډ دی اس کمپیئر ټو پروپورشن. نو که تاسو ذهن کې په پروپورشن کې مونږ سمپلی ټو ریشوز ډیسکس کړیو خو په کمپاوند پروپورشن کې موږ مور دین 2 پروپورشن هغه ډیسکس کوو. نو کمپلیکیټډ ذکر دی چې په دې کې 3 رولز چې کوم ډیر زیات امپورټنت دي نو زیات تر کسان چې کوم دی دا غي نه خبر پاغي نه پويږي نو دا غي د وجه چې کوم دی بیا کمپاوند پروپورشن چې څومره کوېسچن راځي MCQs راځي هغه نشي هندل کولای په صحیح طریقې سره هغه انسر دا غي نشي راوستي نو بیا هغه انسر چې کوم دی هغه کوېسچن څه کیږي غلطيږي. نو په دې لیکچر کې موږ 3 بیسیک رولز چې کوم ډیر زیات امپورټنت دي هغه په دې لیکچر کې موږ ډیسکس کوو پای باندې به اگزامپلز کوو تفصیل سره به پای باندې خبره کوم. خو فرست اف آل راځو د کمپاوند پروپورشن ډیفینیشن ته چې آیا کمپاوند پروپورشن کې به موږ څه ډیسکس کوو په دې کې به موږ بیسیکلی څومره ریشوز راغستې شو. راځو فرست اف آل چې کوم دی موږ د کمپاوند پروپورشن ډیفینیشن ته او دا غي نه پس بیا به دی باندې موږ تفصیل سره دا غي چې کوم رولز دي پای باندې خبره کوو. راځو فرست اف آل د کمپاوند پروپورشن ډیفینیشن ته. نو کمپاوند پروپورشن ډیفینیشن زموږ سره دا دی چې the relationship between two or more proportion is known as compound proportion چې زموږ سره د 2 یا چې کوم دی more than 2 proportion دا غي ریلیشن ته موږ سوایو کمپاوند پروپورشن. نو که تاسو خیالي نو په پروپورشن کې زموږ سره سمپل ریشوز به موږ غاستو نو په وس دلته چې کوم دی په کمپاوند پروپورشن کې زموږ سره ریلیشن دی دوا یا دونه سیوا چې کوم دی د پروپورشن نو سمپل پروپورشن کې زموږ سره ریشو وي او چې کله زموږ سره بیا دلته دی ریشو نه دا کنسیډر کړي نو هغه الډي په پروپورشن کې چې کوم دی یو قسم رااله نو دلته زموږ سره ریلیشنشپ بټوین د دوا یا دونه سیوا پروپورشن ریلیشنشپ ته چې کوم دی موږ وایو کمپاوند پروپورشن. نو راځو فرست اف آل تاسو ته وایو چې دی خپل رولز دي 3 رولز به تاسو نن په لیکچر کې ډیسکس کوم چې دا غي په تھرو به تاسو دا کمپاوند پروپورشن سال کوي چې ډیر زیات امپورټنت رولز دي تاسو به دا ضرور یادوي او د هغه ملګرو سره چې کوم په دی باندې نه پويږي دا اوس به ضرور دا لیکچر شیر کوي. نو راځو فرست اف آل x be the quantity required. مثال په تور باندې x تاسو یو د کوانټیټي د چې دا ته فایند کې دلته ما Q1 Q2 Q3 کوانټیټي 1 کوانټیټي 2 کوانټیټي 3 په کوانټیټي 1 کې A دی بیا دلته زموږ سره B شو دلته C شو دلته بیا D دلته E دلته X چې کوم دی د زموږ سره ریکوایرډ دی دا زموږ سره هغه 3 ریشوز رالو چې زموږ سره کم پروپورشن دی دلته 2 نو مطلب دلته زموږ سره 2 نشو بلکې 3 شو. نو اوس راځو رول نمبر 1 سره F quantity 1 and quantity 3 نو چې کوم دی مین دلته خبره دلته را چې کله زموږ سره 1 کوانټیټي او 3 دریم نمبر کوانټیټي دا ډایرکټلی پروپورشنلی او کوانټیټي 2 او کوانټیټي 3 چې کوم دی د زموږ سره هم ډایرکټلی پروپورشنلی نو موږ به دا رول بیا څه کوو یوز کوو. نو اوس به تاسو څنګه پته لګي چې آیا زموږ سره دا څنګه ډایرکټلی پروپورشن دي چې کله ته په کوېسچن کې تا کوانټیټیز درکړي اول به ته د سپریټلی ولیکي بیا به ته دې دوه ریلیشن چیک کی بیا به دې دوه ریلیشن چیک کی که آیا دا دوه ډایرکټلی پروپورشن یو بل ته نو ته بیا دا رولز یوز کې او دا رول سره نو چې کله موږ کوېسچن وکړو بیا تاسو ذهن ته آیډیا لاړ شي چې آیا دا به تاسو څنګه تاسو ته پته لګي. نو x بټا x c equal to d بټا a کراس e بټا b نو دا رول به تاسو اله یوز کوئ نو اله یوز کوئ کله چې تاسو ته پته ولګي چې آیا زموږ سره دا دوانه a او 3 او b او 3 2 او 3 چې کوي زموږ سره ډایرکټ پروپورشن دي بیا تاسو رول نمبر 1 یوز کوئ. اوس راځو سیکنډ رول ته چې هغه سوي. نو رول نمبر 2 زموږ سره دا دی چې f quantity 1 and quantity 3 کوم حساب تور باندې زموږ سره 1 او 3 چې کوم دی الریډي په فرست کې موږ لیکلو
دا ډایرکټلی پروپورشنل بټ سیکنډ او تھرډ چې کوم دی دا کوانټیټي یعنې دا انورسلی پروپورشنل نو بیا به مونږ دا رول یوز کوو. نو سمپل دا فارمولې یادول دي او په دې باندې بیا چې کوم دی کوېسچن سال کول دي. خو کوېسچن به تاسو څنګه سال کوئ نو کوېسچن کې به اول تاسو دا فایند کوئ چې آیا زموږ سره دا ریلیشن چا په منځ کې دی او آیا دا کم ریلیشن دی، ډایرکټ ریلیشن دی که انورس ریلیشن دی. نو تھرډ نمبر رول دا دی چې if quantity 2 and quantity 3 are directly proportional، مثال په توګه زموږ سره چې کومه سیکنډ نمبر وه او کومه چې تھرډ نمبر کوانټیټي ده دا ډایرکټلی پروپورشنل بټ لیکن چې کوم 1 نمبر وه او تھرډ نمبر ده نو دا په خپل منځ کې انورسلی پروپورشنل دي. نو بیا به مونږ دا رول یوز کوو چې کوم مونږ سره دی C by X equal to D by A cross E by B. نو دا 3 رولز دي چې کوم ډیر زیات امپورټنٹ دي په کمپاوند پروپورشن کې او د دې نه بغیر چې کوم دی کوېسچن سال کول دا ډیر زیات مشکل وي. نو تاسو به ټول نه مخکې دا فارمولې ډسکس کوئ، دا به ځان سره چې کوم دی یادوئ. د هغې نه فرست به بیا سمپل په کوېسچن کې تاسو دا پکارېږي چې آیا دا ریلیشن د چا په منځ کې دی او دا کم ریلیشن دی، انورس ریلیشن دی که ډایرکټ ریلیشن دی. چې ته دا فایند کړې نو بیا چې کوم دی فارموله کې د هغې پوټینګ دا ډېر زیات ایزي دي. نو اوس راځو په دې باندې کوېسچن ته. زه به تاسو یو کوېسچن کوم چې هغه لږ ټریکی دی. نو چې کله مونږ هغه وکړو نو دقیق په طرز کې به بیا باقي تاسو چې کوم زموږ سره 2 باقي پاتې کېږي که فرست وي یا که سیکنډ وي یا فرست وي یا تھرډ وي نو هغه بیا تاسو په خپله وکړئ. چې چاته پکې څه هم مسلې وي ما سره په واټساپ باندې هم رابطه کولی شي، دې نه علاوه په کمنټ سیکشن کې هم تاسو د هغې مطابق ویلی شئ. انشاءالله مونږ به هغه ډسکس کوو، ستاسو کنفیوژن به چې کوم دی هغه مونږ کلیر کوو. کوشش زموږ انشاءالله دا به وي. نو راځو فرست اف آل په دې باندې یو اگزامپل ته چې آیا په دې به مونږ اگزامپل یا کوېسچن څه چې کوم دی تاسو په دې باندې راتلی شي. نو راځو فرست اف آل په دې باندې یو کوېسچن سال کو چې آیا په دې باندې کوېسچن مونږ ته څنګه راځي. نو اگزامپل زموږ سره دا دی چې if 30 persons can consume 20 kilogram of flours in 25 days, how much of flour will 15% consume in 30 days؟ زموږ سره 30 کسان دي او هغه 20 کیلوګرام وړه چې کوم دي هغه ختموي په 25 ډیز کې. نو وایي څومره چې کوم دی څومره وړه به هغه په ختم کې 15 کسان دي چې هغه 30 ډیز کې به مطلب څومره وړه ختم کړي، هغه به څومره وړه وخوري. نو کوېسچن چې کوم دی تاسو ته ما الریډي 3 رولز لیکلي دي. نو تاسو به اول ټول نه مخکې په دې کوېسچن کې دا وګورئ چې آیا زموږ سره دا کوانټیټیز کم کوانټیټیز په درمیان کې زموږ سره ریلیشن دی. نو ډېر زیات کمپلیکیټډ کوېسچن دی دا. نو کمپلیکیټډ هله دی چې کله تا ته مثال په توګه دا رولز نه درځي، خو چې کله تا ته رولز زیات شو او په دې پوه شي دا کوانټیټي 1 دا 2 دا 3 نو بیا پکې چې کوم دی هېڅ څه نشته. بیا ودن 30 سیکنډ چې کوم دی ته د انسر راویستی شي او په اسانه باندې خپله کوېسچن یا چې کوم د MCQs هغه هینډل کولی شي. نو راځو فرست اف آل د کوېسچن کې ګورو چې آیا زموږ سره دا ریلیشن د چا په منځ کې دی. زموږ سره یو پرسن دی او یو فلور دی او بل چې کوم دی ډیز دی. د دې 3 کوانټیټیز په درمیان کې چې کوم دی زموږ سره دا تعلق دی. نو پرسن ما فرست کې ولیکل، ډیز مې چې کوم دی بیا په سیکنډ کې ولیکل، فلور چې کوم دی موږ اخره کې دی فایند کوو نو دا به لاست کې ولیکو. خو اوس راځو د ټولو نه مخکې چې کله تاسو دا ولیکئ دا کوانټیټیز دې نه پس بیا تاسو آیا دا معلوم کړئ، دا به تاسو معلوم کړئ چې آیا زموږ سره د کوانټیټي 1 او د کوانټیټي 2 او کوانټیټي 2 او 3 چې کوم دی په منځ کې کم ریلیشن دی. نو دلته موږ چې کوم دی رول نمبر 1 یوز کړی دی ځکه چې د دې کوانټیټي او دا کوانټیټي شوه او چې کوم سیکنډ دا او بیا تھرډ دا زموږ سره ډایرکټ پروپورشنلی دواړه یو بل ته. نو چې کله ډایرکټ پروپورشن دی کې موږ سره بیا یو میتھډ یوز کېږي چې موږ به دا ایرو کوو. نو همیشه چې کله ویریبل کم سایډ ته نو هغې کې به افورډ چې کوم دی دا ایرو کله هم چې کم سایډ ته زموږ سره دا ذهن کې واچوئ چې کم سایډ ته زموږ سره چې کوم موږ فایند کوو نو هغې کې به همیشه ایرو افورډ وي. اوس دلته زموږ سره ډایرکټ پروپورشنل دی نو دا ایرو به موږ افورډ کوو دواړه سایډ ته. که مثال په توګه باندې زموږ سره دا یا دا چې کوم دی انورس لو یا دا انورس لو نو بیا به موږ دا څه کوو دا به موږ انورس کوو نو دا ایرو بیا ډاونورډ وي. نو اوس زموږ سره چې کوم دی دا ډایرکټ پروپورشن دی نو موږ افورډ کوو. یا مثال په توګه باندې دا او هغه چې کوم دی انورسلی پروپورشن نو بیا به زموږ سره دا ایرو چارته ډاونورډ وي. نو اوس زموږ سره دا ډایرکټ پروپورشن دی دا موږ څه وکړو افورډ وکړو. ټول کمال چې کوم دی په ایروز کې دي چې کله تاسو دا فایند کړئ نو دې نه پس بیا دا رولز راوځي چې کوم رولز تاسو ته ما الریډي 3 رولز لیکلي دي نو دا به کم از کم تاسو یادوئ.
نو اوس راځو رول نمبر 1 ما یوز کړی دی چې x by c equal to d by a cross e by b. نو دا زموږ سره a ستاسو که په ذهن کې دا b بیا دا c شو، دا زموږ سره d دا زموږ سره چې کوم دی e او دا زموږ سره x اوس وګورئ x by c دی نو x لاندې c 20 ولیکه equal to d چې کوم دی زموږ سره 15 دی نو 15 بټه a دی نو a لاندې 30 دی ولیکه کراس ای زموږ سره 30 دی ولیکه ما لیکلی دی b نو b 25 دی نو ولیکه سمپل فوټینګ دی خو سمپل تاسو د ټولو نه مخکې دا رولز یادول دي دا رولز به تاسو ټول نه مخکې یادوئ خو لیکچر ډیر زیات انټرسټینګ دی ډیر زیات کمپلیکیټډ هم دی نو د ټول نه مخکې به تاسو رولز یادوئ او هغې نه پس به بیا سمپل په دې کې فوټینګ دی بیا به کې صرف سال کول دي ډیویژن دی او کراس ضرب دی باقي پکې بیا څه نشته نو دلته اوس وګورئ دلته هم 30 دی دلته 30 دلته 25 دلته 15 دی نو 30 کراس ضرب دی نو یو بل سره کینسل کیږي او 25 او 15 چې کوم دی زموږ سره په 5 باندې ډیوایډ کیږي چې 5 5 25 او 5 3 15 دلته 1 دی دلته 1 دی فرق نه کوي نو دا 3 1 سره ضرب شي نو 3 کم 3 او دا 5 د 1 سره ضرب شي 5 چې کم 5 نو 3 by 5 انسر رالو اوس دلته زموږ سره x فایند کول دي نو x سره 20 ډیوایډ شوی نو دا 20 موږ 2 سایډ ته څه کوو ملټیپلای کوو نو دلته چې کوم دی زموږ سره 20 ملټیپلای شي دا 20 به دې سره کټ شي او دا 20 به دلته ولګي دلته ما لیکلی دی چې 20 کراس 3 by 5 x سنگل پاتې شو نو x پاتې شو اوس برابر دلته 20 دلته 5 دی کراس ضرب دی نو یو بل کینسل کوي 5 زار 1 5 4 زار 20 دلته 1 پاتې 4 راغی دلته 1 دی 1 باندې چې کوم انسر ډیوایډ کوي فاست خپل ځان راځي 3 په 4 کې ضرب ورکړل دی راځي 12 نو مطلب دا دی چې x زموږ سره معلوم شو چې 12 کیلوګرام وړه به چې کوم دی دا په 30 ډیز کې څومره کسان کنزیوم کی 15% نو دا زموږ سره په فرست رول باندې اگزامپل دین علاوه تاسو په سیکنډ ټایپ او چې کوم دی زموږ سره تھرد رول دی په دې به تاسو لکسر کوشش وکړئ که څه هم تاسو ته ډیفیکلټ نو صرف زه تاسو دا ریکویسټ کولی شم چې تاسو خپل چې څه هم مسله وي هغه په کمنټ سیکشن کې یا زموږ سره په واتساپ باندې هم رابطه کولی شئ په هغې په ترو به انشاءالله زه تاسو ته بیا د دې مطابق چې څه هم ماله راځي زه به تاسو ته کوشش کوم چې په اسانه باندې هغه چیز ایکسپلین کړم نو دا زموږ سره فرست اگزامپل چې ډېر زیات امپورټنټ دی او دا لیکچر چې کوم موږ نن واغوستو نو ډېر زیات امپورټنټ ځکه چې دا د پروپورشن نه لږ کمپلیکیټډ دی په هغې کې سمپل ټو ریشوز راغلي و دې کې چې کوم دی پروپورشن په درمیان کې ریلیشنشپ دی نو دا ډېر زیات امپورټنټ نو دې نه علاوه فیسبوک چې کوم پیج دی نو دا ضرور فالو کوئ هغې وجه به دا چې څومره زموږ سره نوي ریلز راځي یا زموږ سره کوېسچنز راځي نو په هغې کې موږ دا کوو چې شارټ کټس میتھډ یوز کوو نو زیاتر په MCQs کې ملګرو ته بیا د ټایمز ایشو ډیر زیات راځي نو موږ کوشش دا وي چې آیا شارټ کټ میتھډ پای کې ډسکس کو چې تاسو په 30 یا 20 سیکنډ کې چې کوم د خپل MCQs هینډل کولای شئ نو مکسیمم تاسو به چې کوم د 70 پلس مارکس بیا اغسته شي نو د نه علاوه په یوټیوب باندې زما چینل دی نو هغه سبسکرایب کړئ ځکه چې پای کې تاسو ته بیا خاص پراپر پلی لیست ملاويږي نو پای کې بیا تاسو نو ویډیو چې کوم د اخوالي خواني کې په سیکوینس به بیا تاسو ویډیوګانې ګورئ او په فیسبوک کې چې کوم هغه رینډملی راځي نو پای کې بیا تاسو نه سیکوینس ګډوډ کیږي نو پای کې یو پراپر پلی لیست په یوټیوب کې نو هغه ضرور چې کوم دی هغه تاسو سبسکرایب کړئ چې تاسو نوې ویډیوګانې ملاويږي نو ان شاء الله پر روان لیکچر کې به موږ نور هم مزید بهترین لیکچر هغه بهترین ټاپک چې کوم دی هغه به انکلود کوو نو ان شاء الله تاسو په سپورټ سره او تاسو په کوشش سره ان شاء الله موږ مخکې ځو نو چې کوم لیکچر وي نه لیکچر دا خپل هغه ملګرو سره شیر کړئ چې چاته په دې چیز کې پرابلمز وو ان شاء الله د روان لیکچر لپاره زه تاسو نه اجازه غواړم د خدای په امان